دا یو فولکلوري کیسه ده، ما نظم کړې ده، یو څه توجه ورته وکړئ. عنوان یې دی موږک شعر. د لوی ښار څخه موږک شعر. د لوی ښار څخه د باندې یو دره وه، جوړه کړې یوه شیخ پکښې ګیره وه. پر سجدو به خدای ته پروت په خواستونو، ټولې شپې یې تېرولې په نفلونو. که هر څو د ښار پر خلکو باندې ګران و، دی له خلکو راګوښه په غم د ځان و. 12 میاشتې به یې تل روژې نیولې، یوه ورځ یې چا ډوډۍ نه ولیدلې. یا په ذکر یا په فکر به مشغول و، پیر پر هر چا باندې ګران ورته مقبول و. نه یې وړلې شکرانې نه خیراتونه، نه یې چاته ورلیکله تعویضونه. د دعا دپاره خلک چې ورتلله، پیر به یو ګړی حضور ته وربلله. نور نه شیخ د دنیا کار لره وزګار و، نه له ښو او نه له بدو سره کار. یوه ورځ یوه موږک په حجره کې 100 او 100 ځله آزار کړ په سجده کې. چې به شیخ کله ور ټیټ سو و سجدې ته، د موږک لکۍ به ورغله و خولې ته. چې به شیخ کله ور ټیټ سو و سجدې ته، د موږک لکۍ به ورغله و خولې ته. شیخ قرار ورڅخه وکړله پوښتنه، ما پر څه ازاروې؟ په بخت په منه. موږک وویله شیخه ستا قربان سم. موږک وویله شیخه ستا قربان سم، د مرګي مخ ته جسپر بلاګردان سم. د پیشو له لاسه ډېر یم کړېدلی، شوم نه هر یم وږی تږی ژړ زبېښلی. د ظالمو پیشوګانو له ناتاره، یو ګړی وتلی نه سمه د غاره. تو دعا وکړه چې زه غټه پیشو سم، نور به هر ګړی بې غمه له حملو سم. شیخ دعا وکړه، شیخ دعا وکړه، موږک توره پیشو سوه. هغه دم خدای ته د شکر په سجدو سوه. سمدستي یې کړه حمله پر موږکانو، مرګ یې ګډ کړ په خپل کور کې په خپلوانو. شیخ دعا وکړه، موږک غټه پیشو توره پیشو سوه. هغه دم خدای ته د شکر پر سجدو سوه. سمدستي یې کړه حمله پر موږکانو، مرګ یې ګډ کړ په خپل کور کې په خپلوانو. نه یې مخ وکوت د خپلو ګاونډیانو، نه د ورونو د زامنو اکاګانو. خپله مور او پلار یې څیرې په منګول کړل. خپله مور او پلار یې څیرې په منګول کړل. میلمانه یې خوندې ورونه د اجل کړل. راوتلی موږکان نه سوی له غاره، سپون په کور کې هیچا نه وهله ډاره. یو څو ورځې یې پر خپل کلي میله وه، د پیشو بریتونه غوړ منګول یې سره وه. بیا خلوت ته سوه دننه ویل پیره، ستا قربان سم د خوارانو دستګیره. د ښار سپیو مې ترخ کړی خوږ ژوندون دی، ښکار له بیرې نه سم کړای وچ مې لړمون دی. راته غاپې په کورو کې پر بامونو، ګرځېدای نه سم پر جګو دیوالونو. په دعا دې یو لوی سپی راڅخه جوړ که، په دې سپیو په دعا دې یو لوی سپی راڅخه جوړ که، په دې سپیو په کوتریانو مې زړه سوړ که. شیخ پر چوف کړ، شیخ پر چوف کړ، پیشو ځای پر ځای خډل سو. هغه دم د پیشوګانو په تکل سو. په ځغستا به یې ایستې له کلي کوره، نه یې خړه پیشو پرېښودل نه توره. که پیشو به پیدا نه سوه د کورونو، واړه سپي به یې داړله په غاښونو. لاروي یې ډاروله په ګواښونو، ماشومان یې ځغلول تر خپلو خونو. و هر چا ته یې ښودلې خپلې داړې، څوک ترې خلاص نه و په ناستې په ولاړې. خو څو ورځې وروسته بیا ولاړی حجرې ته. شیخ یې نه خوشي کاوه خپلې سجدې ته.
ویل شیخه زه په کومه خوله ګویان سم ستا تر پښو دې صدقه سم قربان سم په عذاب کړم په کوڅو کې ماشومانو کاڼې وینم په لاسو کې د لویانو نه کورو کې مې پرېږدي ډلې د سپیانو نه په ښار کې پر دوکان د قصابانو دا یو زه په ټوله ښار کې خوار و زار یم تواضع دښمن د هر سړي د پلار یم شیخه ما ته دعا وکړه چې لیوه سم کوڅې پرېږدم اوسېدونکی د ځنګله سم شیخ پر چوف کړه سپی هغه ګړی لیوه سو پر سجده سو او روان پر لور د غره سو یو څو ورځې کړې تېرې په ښکارونو ګرځېدی پر لویو غرونو پر دښتونو دواړې زامې به یې سرې وې تر غوږونو په څیرلو د اوزګړو د پسونو انګولا یې خوب حرام کړ د کوچیانو سرګردانه یې کړې ورځې د شپونیانو ډار یې واچاوه د دشت پر ماشومانو تر ګودر پورې په لار کې د پیغلانو یوه شپه په نیمه شپه کې را روان سو بیا د پیر ډېرې ته ورغی نالان سو ویل شیخه په دې غرونو کې پړانګان دي د ځنګله په هغه بل سر کې زمریان دي له هیبته یې په ښکار وتلی نسم له ستمه یې خپل ښکار خوړلی نسم ځغلوي راڅخه زما کړي ښکارونه که څه وایم راته وښیي غاښونه تو دعا وکوه ماته چې زمری سم هم په ځغاسته هم څیرلو ګړندی سم چې د چا نه وي تر ما تېره غاښونه تر مرګي پورې ونه وینم ظلمونه بیا به نه راځمه پیره ستا تر کوره له لمونځونه به دې نه باسم په زور پیر پر چوف کړ یوه ځای پر ځای زمری سو انګولا ورڅخه هېره سوه غړومبی سو شور یې ګډ کړ د ځنګله په حیوانانو سمه غر ځنګل یې اور کړ د هوسیانو چا لیدای نه سوای ټولۍ د ګیدړانو په غارو کې آرام نه و د خوارانو که به وږي و که نه و د وژل کړل له سهاره تر ماښامه یې داړل کړل له ځنګله څخه کوچ وکړ چغالانو توخم ورک سو د هوسیانو د سویانو ګوره څرنګه دا فکر ورپیدا سو چې د شپې روان د شیخ د کور پر خوا سو شیخ چې ولیدی زمری ویلې وایه څه مشکل یې راوستلی تر دې ځایه اوس به چا یې پر دې سیمه کړولی په ځنګله کې خو تر تا نسته ښاغلی زمري وویل دا نن ځکه وړومبېږم چې یو بل موږک زمری نه کې ډارېږم زمري وویل دا نن ځکه وړومبېږم چې یو بل موږک زمری نه کې ډارېږم بل مې ښکار میندلی نه دی په ځنګله کې ګوندې ستا غوښې د زړه سوده راوکي چې زمري کړې شیخ ته سپینې خپلې داړې شیخ یې تو کړله له قهره پر مخ ناړې ویل ځغله زما له کوره څخه ورک سه نه لیوه یې نه زمری بېرته موږک سه چې زمري کړې شیخ ته سپینې خپلې داړې شیخ یې تو کړلې له قهره پر مخ ناړې ویل ځغله زما له کوره څخه ورک سه نه لیوه یې نه زمری بېرته موږک سه زمري وکتل وځان ته چې موږک سو پښیماني څه ګټه نه کول حق پک سو د خپل غار پر لور یې پورته کړل ګامونه رېږدېدلی یې لکۍ اوربوز غوږونه خو په غار کې نه ملګري نه خپلوان وه د وژلي وه کورونه که سیالان وه چې په شاوخوا کې پاته موږکان وه ټول د ده د وینو تږي دښمنان وه په هر پوست کې یې وژلي حیوانان وه چې په شاوخوا کې پاته موږکان وه ټول د ده د وینو تږي دښمنان وه په هر پوست کې یې وژلي حیوانان وه موږکان وه که پسونه که لیوان وه چې د بل په مټو غټ سي یا زمری سي په هغه ګړي له قام څخه پردی سي اول غوښې پرې
چې د بل په موټو غټ سي یا زمری سي په هغه ګړي له قام څخه پردی سي اول غوښې خوري د خپلو قریبانو شخوي داړي په خپلو په یارانو دا یې هېروي چې نن ته تېرېدل سته چې هس کېږي یوه ورځ کښته کېدل سته او چې عقل خدای موږک خوندې کوچنی کړي یوه ورځ پر خپل بادار باندې غورځوي کړي